السلام علیکم ز نبیل خان ریسکیو 1122 نوشیرا میڈیا کوارڈینیٹر ز تاسو ټولو ته دا ریسکیو نوشیرا طرف نه او د خپل ځان د طرفه 2021 پر اډو باندې مبارکباد درکوم او امید لرم چې 2021 په موږ د پاره یو د خوشحالو سال وي څنګه تاسو ته پته ده 2020 ډیر په غم کال وو پینډیمک ایئر وو امید لرو چې ان شاء الله 2021 به موږ د خوشحالو کال وي او زه د ریسکیو د طرف نه تاسو ټولو ته دغه میسج درکوم چې 2021 په خوشحالو کې د خپل ځان خیال وساتئ او د حکومت د ټریفیک قوانینو خیال وساتئ چې هر قسمه حادثې نه تاسو بچ شئ او زه اخره کې بیا تاسو ټولو ته مبارکي درکوم د 2021 او د میډیا ټیم نوشیرا نیوز سرفراز خان ډیره مهرباني ادا کوم تھینک یو جی